تازه خبر د افغانانو پرضد د پاکستان خطرناک لوبه پیل شوه. پاکستان یو ځل بیا افغانان په یوه لویه جګړه کې ښکېلوي. پاکستان وایي د سپتمبر 11 برید دا ځل له افغانستانه پلان شوی. دا چې تازه پاکستانی آصف دورانی څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف دورانی خبرداری ورکړی چې دا وار له افغانستانه د 2001 کال د سپتمبر 11 ورته برید پیښېدای شي. د طالبانو د واکمنۍ د درې کلونو په پوره کېدو سره افغانستان یو ځل بیا په بحثونو کې یادیږي او ورسره د دغه هیواد پر بشري او امنیتي وضع اندېښنې راپورته شوې دي. د افغانستان نږدې ګاونډی پاکستان یو له هغو هیوادونو دی چې د طالبانو له بیا واکمنېدو راهیسې یې پر امنیتي وضعیت جدي اندېښنې ښوولې دي. تازه هم د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف دورانی چې افغانستان کې د کار اوږده مخینه لري ویلي چې د افغانستان وضعیت دومره کړکېچن دی چې ممکن د 2001 کال د سپتمبر 11 ورته برید دا وار د افغانستان له خاورې پیښ شي. دورانی چې په اسلام آباد کې د سفیرانو په یوه غونډه کې غږېده او خبرې یې ګڼو پاکستاني رسنیو له هغې ډلې اکسپرس ټریبیون راپور کړي ویلي چې نړۍ افغانستان له یاده ایستلې ده. د دورانی په خبر افغانستان له یاده ایستل شوی دی کې هیڅ شک نشته او دا د دوحې درېیمه ناسته کې چې جون کې وشوه یاده هم شوه. بشري مرستې کافي نه دي. تیر کال یوازې یو پر درېیمه برخه ژمنې عملي شوې. دورانی زیاته کړه چې دمګړۍ د نړۍ پام د اوکراین او غزې جګړو ته اوښتی او نړیوال لومړیتوبونه بدل شوي. د هغه په خبره دا مسله افغانستان نور هم شاته پاتې کوي او د سپتمبر 11 تر برید مخکینیو شرایطو ته یې بیایي چې هغه وضعیت بیا برید ته زمینه برابره کړه. دا یوازې دورانی نه دی چې د افغانستان اړوند شرایط کړکېچن بولي او وایي چې آن د سپتمبر 11 ورته برید دا وار له افغانستانه پیښېدلی شي. تر دې مخکې هم ګڼو پاکستاني چارواکو د افغانستان شرایط د سیمې او نړۍ لپاره خطرناک بللي او ویلي دي چې باید جدي پام ورته وشي. خو پاکستان په خپله هم تورن دی چې له ترهګرۍ سره یې مبارزه کې رښتینې همکاري نه ده کړې. له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د امریکا په جګړه کې پاکستان د همکارۍ په پار میلیاردونه ډالره ترلاسه کړل خو امریکا پای کې ترې ناخوښه وه او ویل یې چې رښتینې همکاري یې نه ده ورسره کړې. که څه هم افغان چارواکو د آصف دورانی دغو څرګندونو ته ځواب نه دی ورکړی خو تیره ورځ د افغانستان د خپلواکۍ د بیا ګټلو د 115 کلیزې په مناسبت کابل کې جوړ شویو مراسمو ته د دفاع وزارت سرپرست مولوی محمد یعقوب مجاهد هم وینا وکړه. هغه وویل په هر قیمت چمتو دي چې د افغانستان امنیت وساتي او هیڅکله اجازه نه ورکوي چې د داعش یا نورې وسله والې ډلې د دغه هیواد امنیت ګډوډ کړي. مجاهد ګاونډیو هیوادونو ته په خطاب کې وویل ټولو ګاونډیو هیوادونو ته ښه پیغام لرو، د ورورګلوۍ پیغام لرو چې هیڅکله کوښښ مه کوئ چې یا پر سرحداتو د ډیورنډ پر پرضي کرښه یا نورو سیمو کې موږ ته مشکلات جوړ کړئ یا زموږ په وړاندې خنډونه ایجاد کړئ. موږ پر سرحداتو باندې حلقوي سړک تیرو، موږ په سرحداتو پوستې یا بیزونه جوړو، موږ په سرحداتو کې قوتونه ځای پر ځای کوو. دا ستاسو لپاره خطر نه دی، بلکې موږ دا د خپل هیواد د ساتنې لپاره کوو، د خپل حریم او د خپل عزت د ساتنې لپاره کوو. تر دې موږ هیڅکله نشو تیرېدلی، په هر قیمت به موږ د دې هیواد ساتنه کوو. د دفاع وزارت سرپرست داسې وخت د امنیت د ساتلو ګاونډیانو سره د ښه چلند خبرې وکړې چې د پاکستان ځانګړي استازي آصف دورانی خبرداری ورکړی چې د داعش او نورو ترهګرو ډلو حضور افغانستان کې زیات شوی او دې چارې د پاکستان پر امنیت بد اغیز کړی. هغه اندېښنه ښوولې چې د افغانستان د وضعیت د لا کړکېچنېدو اغیزې به تر نورو زیات په پاکستان ولویږي، ځکه ګڼ افغانان به بیا یو وار بیا دغه هیواد ته کډه شي.